سلامونه ملګرو، ستاسو ورور سید سالار یم. ملګرو، نننۍ ویډیو خصوصا د رشید خان متعلق ده، کوم چې په پولیسو کې اهلکار دی. تاسو به ډېر زیات ښه پیژنئ. هغه د غریبانانو لپاره ګرځي لی پلی او دغه غریبانانو سره مدد کوي. هغه کله هم د خپلې ډیوټۍ نه فارغ شي نو هغه کور ته نه ځي. هغه د خپلو ولس غمخوار دی، د خپل وطن خدمت کوي او هغه دغه خپل فرض ګڼي. الله دې وکړي چې د رشید غوندې کې ځوانان په ټوله نړۍ کې سیوا شي. ملګرو، تاسو کدی شئ د رشید خان په دغه مرۍ کې دغه ډاکټر لګیارې انجکشن لګوي. هغه ته د څو مودې راسي تکلیف و چې را دته ډېر زیات تکلیف و، خو اوس یو څو ورځې وشوې چې هغه ته دغه تکلیف ظاهر شو او ډاکټرانو کلیر کړه چې دا د کینسر بیماری ده. نو ملګرو، چې هر ځای کې د رشید خان لپاره د روژې میاشت ده، خصوصا دعاګانې وکړئ، ځکه چې رشید خان د دې غریبانانو لپاره ډېر زیاتې هلې ځلې دي. رشید خان د ډیوټۍ نه چې کله هم فارغ شي هغه کور ته نه ځي. هغه هره ورځ د غریبانانو مرسته کوي او هغه خپل فرض ګڼي. خپل فرایضو کې اولین فرایضو کې هغه د غریبانانو مرسته خپل فرض ګڼي. نو د روژې مبارکه میاشت ده. تاسو که هر ځای کې، که وطن کې، که بهر هیواد کې، نو د رشید خان لپاره دغه خواست کوم، دغه ریکویسټ کوم چې خصوصي دعاګانې ورته وکړئ. هغه ته د پیسو نه، هغه ته د امداد نه، هغه ته ستاسو د دعاګانو ضرورت دی. که څوک په خانه کعبه کې زما دغه غږ اوري نو خصوصي د رشید خان لپاره دعا وکړئ، ځکه چې رشید خان یو ډیر مخلص انسان دی. همیشه یې د غریبانانو آواز اوچت کړی دی او د ډیوټۍ سره سره د غریبانانو چې کومه دغه مرسته ده دی خپل اولین فرض ګڼلی دي. رشید خان زما هم ډیر جفت ملګری دی. وختي مې ورته فون وکړو چې ماشوم یې اوچت کړو، هغه راته ووایي چې زما بابا اوده دی، بیمار دی. بیا مې ورته وایس میسیج وکړو. نو ټولو نه اول تاسو دغه وایس میسیج لږ واورئ او بیا درسره نورې خبرې کوم. السلام علیکم. رشید خان څنګه خیر دی؟ بل ورځ راسي خبر شوم په میډیا په ذریعه چې دا شان مسله ده. نو ورور الله دې ښه کوه او دا راته ووایه چې اوس څنګه الله دې اسم کوه. د خپل د بیمارۍ متعلق لکه وایس میسیج کې راته ووایه چې اوس څنګه مخکې نه، او انشاءالله د ټول ولس او د عوامو دعا د سره ده. خدای به دې اسم نه کوي، خدای به دې روغ رمټ کړي انشاءالله. سلام سالار صاحب، ښه الله دې خوشحاله که. بس علاج جاری دی. شوکت خان هم نوم کومه، ډبګري ګارډن کې ډاکټر امجد دی، د هغه نوم علاج کومه. یو ډاکټر حیات دی، هغه نوم کوم، خو زیات تر شوکت خان هم ته ترجیح ورکوو، اخوانه علاج کوو. دوی خو صرف په ټسټونه مسټونه راله کوي. ښه ملګرو، تاسو دغه وایس واورېدو کوم کې چې هغه ویلي دي چې ماته د کینسر بیماري ده او علاج شروع دی. نو تاسو ټولو ته یو ځل بیا دغه خصوصي ریکویسټ کوم او کوشش وکړئ زما دا ویډیو د نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ، ځکه چې د ثواب خبره ده چې دا ویډیو څومره هم مخکې پښتنو ملګرو ته ورسي نو ستاسو به پکې هم، تاسو ته به هم الله د دې اجر درکړي، ځکه چې د ثواب خبره ده او د یو چا د انسان د بچکولو خبره ده. نو کوشش وکړئ د ملګرو سره دا ویډیو زیاته شریکه کړئ، ځکه رشید خان یو داسې پښتون او داسې نر ځوان دی کم چې همیشه دپاره زه بار دا خبره کوم چې هغه د پښتنو اواز اوچت کړی دی او د غریبانانو سره مرسته کوي. ملګرو، یو ځل بیا دغه خصوصي ریکویسټ کوم چې هر ځای کې رشید خان دپاره د روژې میاشت ده دعا وکړي چې هر ځای کې ښاد، آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.